اوكي پرون د نوروز منګل د لوبو اخیری ورځ وه او ادا غرو ختیره نو سوره نیمګړتیا به تاسو غنئ چې لکه یا داسې نور په ظلمو کې لړن کې داسې سوچته چې دغه خلاچ کمر د نیمګړتیا دا پوره کړي بسم الله الرحمن الرحیم لاول خدا سره مننه کوم او بالکل څنګه تاسو او کته پرون نوروز منګل خپل اخیری لوبه کوله دا غزه خصوص نشي پوره کوله ځکه چې خو زمونږ یو د لوبغاړو او زمونږ یو د کپتان تیر شوی چې دا غزه څوک نشي پوره کوله خو موږ د ځوان لوبغاړو لرو چې راځي ان شاء الله چې کوشش وکړي چې دا غزه دغه کې خو داغه غوندې لوبغاړو یا لیډر موږ ته نشي پیدا کېدای نوروز منګل یو د کلاړو چې هغه ټول ټیم کې دا رسېږي چې زمونږ یو مشر نو هر څه د بس کم حق کول نو ټول ټیم ور بس شاته لګ بیگ ویلې نو الحمدلله الله تعالی او ته ډیر عزت ورکړی او ډیر په عزت مانی لاړو د ټیم نه نو موږ هم دغه دی چې هغه به موږ ډېر زیات مس کوو د هغه کامیا څوک نشي پوره کولی ستاسو د خپلو لوبو په اړه باندې په راتلونکي کې څه پلان لرئ بالکل زمونږ اوس زیمبابوې سره سیریز دی او هغې نه پس بیا موږ ایرلند سره لوبې لرو پنځه ونډې دي پنځوس ورځې دي درې شل ورځې دي او یو د څلور ورځو لوبه رسې هغه په مارچ کې ده نو هغې دپاره موږ تیاری نیسو دلته تمرینی کیمپ لګېږي سبا نه شارجه کې پرون هم پانل وګټو نن هم رخصتي نوروز منګل دلته کې پروګرام دی سبا نه موږ نور تمرینونه خپل شروع کړو د خیره دلته چې کوم افغانان دي عام افغانان چې دي کوم مزدور کار خلک هغې خو ډېر تماشګر راځي د افغانستان د ملي بیرغونه نیسلي خو د افغان ملي تجار هغه هم مرستې نه کوي د خپل لوبډلې سره څنګه چې په کار دي څنګه هو بالکل ما خو اوس هم دلته یو انډیوال سره خبره کوله چې میل زموږ داسې یو لوبغاړی زموږ یو لیجنډ کلاړي د افغانستان کرکټ چې دی د کوم کسانو رسولو هغه موږ دا رقم دلته رخصت کو خو هغه سره ما سره ګپ کې ویل میل باید په کار د ده سره نور هم ډېرې مرستې شوې وې ځکه چې داسې کلاړیان ډېر کم پیدا کېږي نو ان شاء الله چې را روان وخت کې ګورو چې سره دلته زمونږ یو رورو چې هغه دی د خپل کم کمپنی امبیسیډر کو دا غوی نه ډیر مننه کوم چې دسی زمونږ لوبغاړي تشویق کینو هغه نورم کرکټ ته ځله کیږي چې دا نور وشي دا الله تعالی دې موږ هم دا رقم ریټایر کړي کرکټ نشي پیسې ته مانیو زه ډیر مننه تاسو نه مننه